کونډې ښځې چې په بازار کې غلط کارونه کول. خاوند یې مړ دی او دوه بچي ور په غاړه شوي دي چې د خپل کور د چلولو لپاره یې دغه غلط کارونه شروع کړل. دغه ښځه چې په بازار کې په 1500 روپۍ باندې دغه غلط کارونه کوي چې اوس په اسپتال کې ده او ډېره سخته بیماره د انټرویو راغلې ده. نو اول یې انټرویو واورئ. دغه ښځه وایي چې زما خاوند مزدورکاره و او په مزدورۍ کې چې بیمار شولو نو په بیمارۍ کې مړ شولو او ما ته دوه لوڼه په کور وړې پاتې شولې چې ما د خپلو بچو دپاره ډېر صبر وکړو او نه ما پسې داسې رشته راله چې زه ورسره واده وکړم. ما د خپل کور د چلولو دپاره زه بازار ته د خیر خیرات دپاره راووتلم او خیر خیرات په ما ته دومره نه میلاوېدو څومره به چې کسان راتلل او ما نه به یې د غلط کار غوښتنه کوله او په بدل کې به یې راله پیسې راکولې. یو څو ورځې خو ما دغه کار نه انکار خلکو ته وکړو خو ما ته چې پته ولګېده چې څوک ما له خیر خیرات سم طریقه نه راکوي نو زه یې مجبوره کړم چې دغه غلط کار ته ما لاس واچولو او بیا به چې څوک هم راتل او ما نه به یې د غلط کار غوښتنه کوله نو ما به ورته زړه ښه کوو او په بدل کې به یې ما له ښه ډېرې روپۍ راکولې او ما به ورسره دغه غلط کارونه کول. دغه ښځه وایي چې ما د خپل بچو دپاره او د هغوی د مستقبل دپاره ښه ډېرې روپۍ وګټلې خو چې زه اوس ډېره سخته بیماره یم او څومره روپۍ چې ما ګټلې وې هغه په ځان ولګولې خو زه نه ښه کېږم او زما د مجبورۍ نه دغه خلکو غلطه پیدا خو هم واخیسته چې زه په دغه غلط کار باندې راواړولم او په سمه باندې به یې ما له خیر خیرات نه راکوو. نو کتونکو دا د دغه ښځې انټرویو چې راسره هم شریکه کړله په خپل خواوشا ماحول کې وګورئ چې داسې کونډه ښځه یې هغه سره د زړه نه مدد کوئ نه چې د څه مقصد دپاره ورسره مدد وکړی شي. دغه معلوماتو چې راسره هم شریک کړو که خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او که چینل ته نوي راغلي چینل سبسکرایب کړئ چې ټول کې وګورئ چې داسې کونډه ښځه یې هغه سره د زړه نه مدد کوئ نه چې د څه مقصد دپاره ورسره مدد وکړی شي. دغه معلوماتو چې راسره هم شریک کړو که خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او که چینل ته نوي راغلي چینل سبسکرایب کړئ چې داسې معلوماتي ویډیو نه تاسو خبریږئ.